د کرایا په کور کې اوسېږم حجره نه لرم په دې خبره مې یارانو ته ډېر پاتې راشم په نیمه شپه چې میلمه راشي چاته ور ووهم زه کله کله ګاونډیانو ته ډېر پاتې راشم او غزل دی چې د ژوند په لاره چې د چا سره زه تلی یم هغه یارانو په اعتبار باندې وژلی یم د ژوند په لاره چې د چا سره زه تلی یم هغه یارانو په اعتبار باندې وژلی یم نه نو ته سوې چې خبرې ماله نه راځي سه دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یم او ته مې د تن سوری ستانه بلا چرته لاړ شم ته مې د تن سوری ستانه بلا چرته لاړ شم که درنه تلی یم غمه بیا راغلی یم او ماله دا ځکه د دې خار مینان خواله راځي زه هم د چا څه د خوږو یادونو سلی یم د زلفو سوري ته مې کېنه وه چې سا واخلمه پتا پسې ستا د بیلتون غرمو وهلی یم او زما په ولي یې سر کې خوې سالاره یاره زما په ولي یې سر کې خوې سالاره یاره چې دا یخنی ده که نه زه ته بي نیولی یم ډېره مننه ډېره مننه درمان سي ذهنونو نه چې رک د خلکو ډار کړي تا هغه ذهنونو نه چې رک د خلکو ډار کړي تا هغه راټیټ چې د مظلوم خپو ته زردار کړي تا هغه او په مخ چې هر جابر له د دلیل سپېړه ورکړي په مخ چې هر جابر له د دلیل سپېړه ورکړي په آدم تشدد چې سنسار کړي تا هغه او چې کام لا خپل کام له چې کولاو کړي د ذهنونو دکانونه چې بند د مغل خیلو کاروبار کړي تا هغه او دغه شعرونه مې وختي تاسو ته ووایي چې زهر که د ریل ګاډي پاټلۍ ښه ده زهر که د ریل ګاډي پاټلۍ ښه ده او کومه طریقه د خودکشۍ ښه ده ستاسو د پکی باره کې څه خیال دی وزن له صادر او که رسۍ ښه ده او کم از کم د مخ دې ګاونډۍ خو ده ما نه ستا د غوږ د غوالۍ ښه ده او تګې څه بندیز او سرحد نه لري انسان استانه خو مرغۍ ښه ده او نه به کوي خلک به عبرت اخلي دا د محبت کیسه ژوندۍ ښه ده نه به کوي خلک به عبرت اخلي دا د محبت کیسه ژوندۍ ښه ده خدایه چې شتمن پسې راوګرځي خدایه د غربت لمن سوری ښه ده خدایه چې شتمن پسې راوګرځي خدایه د غربت لمن سوری ښه ده ووایه وایي زه د عشق تبیله دم او که د سور کاغذ ګولۍ ښه ده ووایا وایي زه د عشق تبیله دم او که د سور کاغذ ګولۍ ښه ده ته مې درست جهان کې غوره کړې وې تا پسې درمانه وي جبۍ ښه ده الله څه شعرونه دي چې په ځینې وخت کې به له تا نه زه هېرېږم هم په ځینې وخت کې به له تا نه زه هېرېږم هم خو ځینې وخت کې به زه ډېر ډېر در یادېږم هم او ځکه د غر غوندې خبرې په زړه نه اخلم خو زه په وړې وړې خبرې خفه کېږم هم ځکه د غر غوندې خبرې په زړه نه اخلم خو زه په وړې وړې خبرې خفه کېږم هم ما په ګلاب ګلاب ځوانۍ بې حده قبر کوو زه خبر نه وم چې آخر کې به رېږېږم هم او تازه څه شعرونه دي چې که مې د مور لاسونه پرېښی نه وې اوس په د خلکو پخپو نه پرېوتم که مې د مور لاسونه پرېښی نه وې اوس په د خلکو پخپو نه پرېوتم نن څه ناڅاپه را په زړه شوې راته نن څه ناڅاپه په سجده پرېوتم نن څه ناڅاپه را په زړه شوې راته نن څه ناڅاپه په سجده پرېوتم او ښکاري چې مرګ له په لاس ورغلمه ښکاري چې بس له ژوندانه پرېوتم او لالا ستړی آشنا مې له مودو دمه شو ستړی آشنا مې له مودو دمه شو حالن کې غېږې ته یې زه پرېوتم ستړی آشنا مې له مودو دمه شو حالن کې غېږې ته یې زه پرېوتم اخر ارمانه داسې څه چل وشو دومره له سترګو ته په څه پرېوتم ډېر مننه نه مخکې به لالا څه شعر ووایم که مې یقین نه وې وسواس کې وې نو اوس په مړ وې که مې یقین نه وې وسواس کې وې نو اوس په مړ وې ژوند که د دې خلکو په لاس کې وې نو اوس په مړ وې او اوبه مې وڅکلې رڼا مې ورته ونه کړله اوبه مې وڅکلې رڼا مې ورته ونه کړله او که لړم په دې ګیلاس کې وې نو اوس په مړ وې او غزل دی چې غنټول خوشحاله دی کټ کټ باندې رېدې خاندي
غنټول خوشاله دی کټ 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 باندې رې دې خندي ګل مسکه شوه دې رازه کنه سپر دې خندي او هغه خو جون وکړو هغه له درد څه خبر دی هغه خو جون وکړو هغه له درد څه خبر دی هغه که خندي مسلمانانو په ځای خندي او زما د زړه په تسلی کېږي که هر څنګه وي زما د زړه په تسلی کېږي که هر څنګه وي کما ته خاندي او کما پورې لالی خاندي او هغې په مخ سپېړه راکړه له ولاړه رانه هغې په مخ سپېړه راکړه له ولاړه رانه په ما قیامت راغی او دا وګوره دی خاندي ته خپه نه شي خو ته نور ګودر ته مه رادرومه ته خپه نه شي خو ته نور ګودر ته مه رادرومه همزولي ما پسې خاموشه په خدای خاندي مه پخته د زړه حلونه باریک ترونه دی چړلی نه شم باڼه دې ښکته ښه دي پورته نه شي باڼه دې ښکته ښه دي پورته نه شي بیا دې رخسار ته زه کتلی نه شم او زه خو په هر محفل کې تا یادوم تا یادوم بغیر لتانه څوک ستایلی نه شم ته پکې اوسې ستا نثار یم اخیر ته پکې اوسې ستا نثار یم اخیر پی خبر زکا پری خود دره نشم مننه دا غزل دا سو شیرونه دی چه ما ټول رنگونه دا خپل فن پشوگیرو پیدا کرل ما ټول رنگونه دا خپل فن پشوگیرو پیدا کرل دیر ما اینان می دا غزل دا وردو پیدا کرل ما ټول رنگونه د خپل فن پشوگیرو پیدا کرل دیر ما اینان می دا غزل دا وردو پیدا کرل او استاد تندی مثال د ډنډ درنو بو استاد تندی مثال د ډنډ درنو بو د وخت هوا پکې اوس گونجه د چپو پیدا استاد تندی مثال د ډنډ درنو بو د وخت هوا پکې اوس گونجه د چپو پیدا کړل او داسې د سوق و هزار کړي چې خیره یې وکړي داسې دی داسې د سوق و هزار کړي چې خیره یې وکړي د وطن خاورې قاتلان دې د پښتو پیدا کړل داسې د سوق و هزار کړي چې خیره یې وکړي د وطن خاورې قاتلان دې د پښتو پیدا کړل او ما بربادي غوښتل لا مې پزان رحم وکړو ما بربادي غوښتل لا مې پزان رحم وکړو د دعاګانو سو ملګري مې خیرو پیدا کړل ما بربادی غوښتل لا مې پزان رحم وکړو د دعاګانو سو ملګري مې خیرو پیدا کړل او ستا بیروخی به مې د هجر سبب نه جوړیږي ستا بیروخی به مې د هجر سبب نه جوړیږي ډېر امیدونه مې پزان ستا د راتلو پیدا کړل ستا بیروخی به مې د هجر سبب نه جوړیږي ډېر امیدونه مې پزان ستا د راتلو پیدا کړل او چې پانه پانه د زما په لاس کې برته راکړو کرن خان شعر دی چې پانه پانه د زما په لاس کې برته راکړو تپ ګلاب کې هم خوینه داس غو پیدا کړل چې پانه پانه د زما په لاس کې برته راکړو تپ ګلاب کې هم خوینه داس غو پیدا کړل او د تخیل خود فریبی هم عجیب و ګورا د تخیل خود فریبی هم عجیب د ګورا ما په وبو کې هم خاپون استاد خو پیدا کړل د تخیل مننه د تخیل خود فریبی هم عجیب د ګورا ما په وبو کې هم خاپون استاد خو پیدا کړل او چستا لغېګې پاسېدلې يم تر دې ساعته چستا لغېګې پاسېدلې يم تر دې ساعته بلها اسباب مې زندګې له د سلګو پیدا کړل چستا لغېګې پاسېدلې يم تر دې ساعته بلها اسباب مې زندګې له د سلګو پیدا کړل او مقتدا فریب د ذهن رناګانو پل راوستما فریب د ذهن رناګانو پل راوستما جلال استوري می پمرسته د تیارو پیدا کړل ډیر ډیر دا بل غزل سو شروع نه وایم چې د زندګۍ لمحه لمحه کې مشدت پکار دے د زندګۍ لمحه لمحه کې مشدت پکار دے د ګل بدن په وجود کې حرارت پکار دے د زندګۍ لمحه لمحه کې مشدت پکار دے د ګل بدن په وجود کې حرارت پکار دے
استاد فراق د زهر خون می تصور نو رک شو استاد فراق د زهر خون می تصور نو رک شو ډیر مودا وشو یو نوې محبت پکار دی استاد فراق د زهر خون می تصور نو رک شو ډیر مودا وشو یو نوې محبت پکار دی او زما د شعر یو یو لفظ گواہی ور کوي زما د شعر یو یو لفظ گواہی ور کوي مال د خپل یار د غرور سره نسبت پکار دی زما د شعر یو یو لفظ گواہی ور کوي مال د خپل یار د غرور سره نسبت پکار دی او راځه چې دواړه خپل خپل محرومه ختم کړو راځه چې دواړه خپل خپل محرومه ختم کړو تاله لک سوچ پکار دی مال را قسمت پکار دی راځه چې دواړه خپل خپل محرومه ختم کړو تاله لک سوچ پکار دی مال را قسمت پکار دی او زه د شراب وتراخه بیل دې زغملې نشم زه د شراب وتراخه بیل دې زغملې نشم استاد ترخو ترخو یادونو کیفیت پکار دی زه د شراب وتراخه بیل دې زغملې نشم استاد ترخو ترخو یادونو کیفیت پکار دی او چې په وړه وړه خبره خپل حواس نه بایلم چې په وړه وړه خبره خپل حواس نه بایلم زړه مې د پړک پوچوي خو سر مې سلامت پکار دی چې په وړه وړه خبره خپل حواس نه بایلم زړه مې د پړک پوچوي خو سر مې سلامت پکار دی او د کرامت ظهور دی وکړه په تندي مې خپل کړه د کرامت ظهور دی وکړه په تندي مې خپل کړه د بربادۍ د کور په صحن کې جنت پکار دی د کرامت ظهور دی وکړه په تندي مې خپل کړه د بربادۍ د کور په صحن کې جنت پکار دی او خپل په مونږه لازل حکومت کړي دی خپل په مونږه لازل حکومت کړي دی مونږ له خپل تر بد حکومت پکار دی خپل په مونږه لازل حکومت کړي دی مونږ له خپل تر بد حکومت پکار دی او زکه هر سو برباد شم خیر دے خو چې ته مې هیر شي زکه هر سو برباد شم خیر دے خو چې ته مې هیر شي په مصیبت پس جانان مصیبت پکار دے زکه هر سو برباد شم خیر دے خو چې ته مې هیر شي په مصیبت پس جانان مصیبت پکار دے او مقتدا درویې تر خد ټول د جب سر لراوړه درویې تر خد ټول د جب سر لراوړه مال جلال خودکشي کې سہولت پکار دے ډیر خدای مننه.